السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، تاسو په خدمت کې حاضر یم یو نوی ویډیو سره. کچاته هم نیٹ بال پول پری هک پکار وي نو دا ویډیو لازمی وګورئ، ولې چې دا ویډیو ستاسو دپاره پیدا منه دی. نو دې سره تاسو کتی شوئ چې دا ویڈیو دا مکمل لا سر او گورے چی دا سا طریقی سر لگ گیا سنگا کی گی مکمل ویڈیو کی تفصیل دیں. او کا ویڈیو مخاق آشوانا بیربانی ہو کے چینل سسکرائب کے ویڈیو لائک کے مخبل و دوستانو سر شیئر کے رازی چی دا ویڈیو گورو چی دا گیم سنگا سا طریقی سر کی گی او پائل سا طریقی سر لگی مکمل دا ویڈیو رسا او گورے. والسلام. دا انډبال پول پری والا هیک د هر چا په کار وي، نو ما سره په ټیلیګرام باندې چینل باندې رابطه وکړئ. ټیلیګرام چینل چې تاسو جوین کړئ نو هغه کې به تاسو ته ملاویږي. د دې لپاره تاسو ته د ډسکرپشن کې ټیلیګرام چینل درکوم، هغه جوین کړئ. هغې کې پری هیک هر قسم هیک به تاسو ته انشاءالله ملاویږي. پبجی شو او دا شریل کرکټ شو او ہیڈ بال پول شو. ہیڈ بال پول ہر غالباً تاسو خپل هم کتی شئ. اوریل کرکٹ ویڈیو سی کم دے ویکیٹ څنګه باغستی شئ، تاسو هر بال چکه به څنګه لګولی شئ. دی ټولو ویډیوګانو او هیک دپاره نو مهرباني وکړئ تاسو چې کوم دی یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن نوټیفیکیشن آن کړئ او ویډیو کو لائک کړئ. او یو ټیلیګرام چینل دی هغه جوین کړئ. تاسو کتی شئ ډېر اسانی سره به دا ګیم تاسو پخپله ګټئ. هر میچ به غالباً تاسو 99% ګټئ. غالباً هر میچ آپ کم یو میچ سی هغه به تاسو ګټئ شئ. دلته ګوره اسانی سره دلته هر ځای نه چې دا تاسو ولئ نو ستاسو لائن مکمل هغه ته برابر راځي، تاسو نه به ګټ نه پاتا کیږي. بالکل آسان طریقے سر بتا سدا گٹے شے او دیکھ کے نہ سدا رو دیا نہ سدی. بالکل صحیح، بالکل پری دے یو پیسم پدی ستان لگی سنگم چتا سواڑے بالکل پری او بالکل مین آئی ڈی چی دے پا مین آئی ڈی استعمال والے شے. بالکل سیپ مین آئی ڈی و بالکل سیپ اس پرابلم بنائی 64 بیٹ بٹ 32 بیٹ والے نارجیو پاکستان. ازی گیم رس انجوائے کے او خانتی واخلے. Thank you.